واو بنا كلمه من الشيخ رالو سلامونا شيخ اوازي نرازي بيرتا بيا واچوا ده الشيخ نت كمزور ده سلامونا سلام کو پس سلام سلام قربان سنگ خی جوړی طبیعت ته خدای وخت سره نه شنو نه زار قربان سم دغه شنو نه جار جار مننه څنګه خی جوړی طبیعت ته خدای ولا شکر د مال ز طالب هم سم سلی در تو کما زو دلته طالبان کم سم سلی مال در تو کما کني ساتونه در تو کما سو کراته نشه ته ما چې درته کوم سلی درته کوم تقریر درته کوم خبر درته کوم ما چې خلاره باندې منځون او د سونی سیاتې درته کوم زه ها لکه ته د جمعات مولای دوم جمعات مولای ها دلته امامت لرم وو ها ته ما شومان ته ما دغه خې صورت وي سبق ما ته سبق ورخه ما ما شومان ته سبق ورخه ما ها یاره دغه چې کوم دی کنه د کاریګان تړي ذات وران خلکی زو کاری نه يم زو خو ملای ما ملای سکسی ملای ها چیرته ته چیرته قربان سمرا ساده فلټر ملټر دې نه لګولې ساده راغله اخ واخ ساده دې قسم دې ما خپل ما قسم دې کړه شان دې غوډیر ساده کا سړای ما حقیقت خبره دې زما مينوال ټول ساده دې زکه خو په ما ګران دې تخپل دلته ساجه که تاسو رټول مينوال ساجه که ساجه که ملاويږي قربان سونه ته چرته ته کم زنه خبرې کوي زه غول کابل نه کابل در ښکارا کمه بیا نو زما واخ کابل را ښکارا کرا نه مخ کرا مخ کرا به شپه شپه کینه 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 ګپو لگا وا زما د افغانستان یم که کابل پایتخت ما زه در ښکارا کما د خپل کابل د ښکارا کا خپل کابل خدا کابل بیا خو ځ خپل کابل کاره کې کابل کې بیا به خرا سره لګي قربان تا خبره غلط ته وصله ده ته دون چې د خپل کابل د کاره کې د خپل نورانی مخ ته کاره کا قربان ته ایستاس نوم دی ولا نوم خو مې شاپور ده شاپور شاپور په کوم مدرسې کې ما شومان ته سبق خای دلته مدرسې نه ست مدرسې نه دلته ټول افغانستان مدرسه مدرسې کوم کوټه کې دنه ساته سبق دور ده نه کزه در شم افغانستان ته نو بابا مې وب مې ساتي کنه ولا چې پرختیا پکې کات سره ودی وساتو مو به ګردم په کونړ او په لغمان او په نورستان په پغمان په دې علاقو ده ګردم کندهار ته خو نه وړم کندهار خو دې کوو سم خپل تاسو سره د مام خیر نسته زبون کسان در سره ورای کما بلا کی کته کندار د سکار بو کندار ته بولاش کم سره چې ډیر زات مجبور یغه ته بزتا ور مخ کی کما خو مال زه کوم د غل پاره در سره ګرځم د کندار ته در سره زم نه کنه مګم لوګار یانو لوګار او کندار مقابله کی دي سره مقابله کی دي ها نو کم کم د کندار نه لوا بل کم زیاده چې ډیر زیات هغه د مشهور دی مشهور یو لوګار دی او کندار د افغانستان کې یو کندار دی بل کم یو دی بل لوګار لوګار او دا خوست دا خوست کم زیاده اخوست دا غم دی خو غل تا شي خپل ټول خایسته دا غل تانم خایسته خایسته دا غل تانه خواږه خواږه ستا کې څنګه از منه خواږه خواږه چشه هغه مال خایسته دی خپل غل تا ته درګوریم نه خوست خپل ټول خوست خایسته دا خوست کې بدمر نه ګول ستا نه بیلډینګ ستا نه انسان ستا خوست ټول خایسته دا خا خایسته بیله ده تا ما ته بل خبر وکړه زه ته خفقړه ما ته ما ته وی چې مانه خایسته خایسته دیلته ولا چې د شکه خایسته ده خو ټول خست خسته ده خو ته ما ته ما له ملته خسته خسته لکان دي یا خو سړیم خایسته دي هغه وختان د وختان سره خپل خایسته کی ته خایسته یې به دغه خایسته خو وختان نورم خایسته کړای یو سترګر اتو یو خایسته ما ولا کستر ګنا سمو یلی دلته مو څوک ریکارډینګ وکم شرمو به مو سر نو دا چې دا کوم ریکارډینګ روان دی ساده ډیر ساده نو وې دار کاین مو سره وان دار کا کیږي نه نه غپ لګو دا چې یو زړه لکه لایف چې بند کما دا دا ګرد ختم سی بیا دا بیا ختم شي دا بیا ناراضي مزاب دوه خرمه دا کې پری نه ګرې خیام کې پری نه ګرې دلته بیا خلک بیا دی یو دا چې لایف ختم سی بیا غا ختم سی قربان دا دا شی پکې نشتا دا موږ یو بل شیخ دا وای وای لګرا کارا کا دا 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 دې کار واخ واخ زار قربان قربان تعال خیر خیر ده شکر ده تا خیلی جوری ولا خیلی و خیرتی ده وقت ساعت خطی ریگی زندگی ده خطی ریگی الله پل شکر ده
والله د سکار وکوم چې درځم کنه افغانستان ته یو یو ټیم به می دا ګرځي بل ټیم به می ته ګرځي صحیح ده دغه د نه ګرځي ازو د کسان په پرښتیا ګرځوم زه د دې څه ګرځوم دې څه د ګرځوم ته اچا چې په بارډر راوړې چې کوم چې کې په میدان په وای راغله په ایرپورټ ته د سپار اعظم که په بارډر راتلې بارډر ته د سپار درځم مړه ته یو میاجه ته به تاسو مانه ځان پټوي تل زه پویګم یار زه د پټه والا بچای نه ما د مالک معلومات ان شاء الله در کوسي او به وینه له چا په معلومات کې ډیر خلک مان په لکه تاسو څومره کوکوې زه له تاسو کوم غټ کوکوې ما مان ډیر خلک بیا زنی کله چا د پختنو کړه چې دا کس څوک دا پر اختیار سړی دا وکنه ولا درته وایي دا پر اختیار یار باشه سړی دا د ګرځي ها او پس تک به ګرځي درته وایي د ګاډي اکس خو سو ګاډي بل دیش در خارا کوم لبر نه کوور د بار پنځم چات کېما د ویډیو باندې به در خارا کوم چې د ګاډي کې به در ګرځوم تراتم د سوکا دا څه وځو کوم قسم نه ډاریا کوم تاسو بس سکرین شاټ اکس واخلي نه نه د سوکا خبر والله ډیر زات خوشاله شم چې د ماشه ماشه له ماشه ما خو افغانستان کې مینوال نه لرم خزه ماشه مینوال لرم افغانستان کې سم ټول افغانستان دغه سم د مینوال له تاب سر باندې اوس ماته تم ریکوست را روان دي قسم دې ما ریکوست یې زاپه دار کوم ریکوست را روان دي ملک ملک ټک وسی چې وګورم ریکوست دا چې وګورم ریکوست دا خو دا سوې صبر زتا دا ان فری ولا ګوما خا اوس आवाज زما صحیح درځي ډیر که سکران چې دغه چې بيغين پران نه مخه आवाज درځي که ان پران ولګم خا आवाज درځي اغه یو چا دې موږ بس خبرې مې نسم کولی ډارې غمو وای ویل ته کوره خبره وره کدل ته ما سره لایف راځي قربان ستا سنوم دې نوم دې اول راوښه ماته شاپور شاپور قربان چې ما سره غږیږي کنه نو ګوره دلته به څه کار کوي کنه چې د ځنه به غږیږي او کولاو به غږیږي پوه شو شرم مرم بنه لري که شرم مرم لري بیا زما لایف ته مرزه ولی ګوره د څه کار د انسان د کله کله لایف ولګي کله کله لایف چانس ونه لګي اوس ستا چانس لګیدل د کال ولا نو زه غواړم چې ته ما سره د ځړه خبرې وکې ته ما ته د خپل ځړه رازونه وایې چې سلیم زستانه سونه غټ مینوالم د سونه ټیم نستا ویډیو غاني ګورم ته مال خدای پاک په ګوتو راکې دا خبرې ته چې کوم ځړه خبرې دی غراته وکا سیدا سلیما ها اول دی ټیک ټاک تلار څه پایا شاپور سید خیل وګوره ته کومه ویډیو ده بغیر لمانه پاتې چې ما لایک کړی نه دا خا لایک کړی دی داغه مال کومه ویډیو دې لمانه بغیر لایک نه دا پاتې سوای د ظالم زو او دوه ما خبر سخت ریکوست را روان دي قسم ده دا ور ټول شپته درې ټول شپه ور سره بیا غپ لګاو دلته ما سره فلال غپ لګاو ریکوست به دل ډیر زیات راځي پوه شو او غم ما قسم ده کزم ډیر ګوره ملتا بغیر کومره ریکوست راغلی دي زم نه ګورم زم کې ګورم ته توک او دوه ما خبر دي هغه وکړل دي چې خبر بل وکړل دي خبرو خبرو خو کتر ته چې له سبا دی وخت در سره وګیګم ملاک خبرو در سره پور سما خو غیګم دغه برا سره وو خبر مې دا کوله امه ګو کلیوال وایي چې پلانکای کګډیږي ام بد خاريږي که خبره کی ام بد خاريږي کټو